نمو یوه لار ده نمو ایک یو نصاب راوړی نمو یوه لار ده نمو ایک یو نصاب راوړی هر چا د ځان سره جدا جدا کتاب راوړی او دا واره تګ په شا له خپله ضایع نشته قربان دا واره تګ په شا له خپله ضایع نشته قربان دا ځل مو ځان سره پوره پوره حساب راوړی بیا یې د رحم د هر رنګ ځنې محرومه لاړ یو ګنې دربار کې مو په ځای هر یو آداب راوړی او دا کډک دم نو تا ته وار په وار کیسه تېروم دا کډک دم نو تا ته وار په وار کیسه تېروم د هر پړاو نه مو داستان د یو عذاب راوړی په دیوالونو لګېدلې کومکمې تتې شوې کور ته یو تن داسې روڼ مخ لکه مهتاب راوړی او که په پردي سټیج هم ولاړ یو خو په خپلو پښو یو که په پردي سټیج هم ولاړ یو خو په خپلو پښو یو هر یو محفل ته مو خپل غږ او خپل خطاب راوړی که په پردي سټیج هم ولاړ یو خو په خپلو پښو یو هر یو محفل ته مو خپل غږ او خپل خطاب راوړی او اوس به نو ولې ستا د سرو سترګو له غشو تښتو اوس به نو ولې ستا د سرو سترګو له غشو تښتو داسې کوم غشی دی چې موږ یې نوي تاب راوړی اوس به نو ولې ستا د سرو سترګو له غشو تښتو داسې کوم غشی دی چې موږ یې نوي تاب راوړی او پکې چاربیت د کاذبو فاتحینو وایي حجرې ته یو سړي په خړ مقام رباب راوړی او په تمامي خلکو یې رنګ او خوشبو دواړه ویشل په تمامي خلکو یې رنګ او خوشبو دواړه ویشل محب محفل ته نن یو نایاب قسم ګلاب راوړی چې ستا سره ومه خاندان زه وم روحان زه وم لکه چې ستورې د سپوږمۍ سره روان زه وم چم په چم منډه وه د هر چا به درمان زه وم زه به زه نه ومه د هر انسان په شان زه وم او کراچۍ څه وه او زما پکې خاني څومره وه کراچۍ څه وه او زما پکې خاني څومره وه یو خړ مکان و خو مالک د دې مکان زه وم په محبت کې مې زیان دا چې ځان مې وبایللو او ګټه مې دا وکړه چې تا باندې تاوان زه وم او په هغه وخت کې چې ضمیر مې دریافت کړی نه وم په هغه وخت کې چې ضمیر مې دریافت کړی نه وم دومره ارزان وم چې د ښار په هر دکان زه وم څومره عجبه تماشه وه څه خوږه تجربه ښایسته ته وې او په ځان پورې حیران زه وم او محبه زخت ډېر خواهشونه مې له خلکو زار کړل محبه زخت ډېر خواهشونه مې له خلکو زار کړل بیا هم په بار کې کوږ لرګی زه ومه وران زه وم